لپاره لومړی یو ریکټینګل اخلو شیفټ د ریټ 3 فوټ 2 انچ کاما شپږ فوټ اوږد داسې شپږ شو او داسې 3 فوټ او 2 انچ شو دا اوس راځو ایکسپلورډ کوو باید د ایکسپلورډ څخه آفسیټ پکې اخلو چوکاټ دپاره 2 اوس د ټریم په واسطه دا له منځه وړو ټي آر ډبل انټر اوس آفسیټ اخلو 1 فوټ 2 انچ میډ کې لین اخلو میډ لین نه دواړه خواته 1 انچ آفسیټ میډ لین له منځه وړو ټي آر ډبل انټر دا له منځه وړو میډ کې لین اخلو همدارنګه دې لین نه هم آفسیټ اخلو 1 انچ دواړو خواته میډ لین له منځه وړو ټي آر ډبل انټر اوس آفسیټ اخلو 2 انچ اوس آفسیټ اخلو 3 او دلته آفسیټ اخلو 15 ایرک اخلو دلته لیفت کلیک دلته لیفت کلیک دلته لیفت کلیک بیا ارګ اخلو ریپیټ کوئ د لیفت کلیک دلته لیفت کلیک دلته لیفت کلیک اریس اخلو टी आर डबल हाँ डबल उससे मेरा कमांड अखलू एंड टी आर डबल इंटर सेव हो हाँ असराजू बे मेरा कमांड अखलू شو همدارنګه دلته هم میرر کمانډ اخلو او टी आर डबल انټر میرر کمانډ اخلو دا ګوره داسې وینډو موږ ته لاسته راغله دې په واسطه میچ پراپرټي په واسطه ته رنګ ورکوو همدارنګه که چېرته داسې وینډو وغواړو دې لپاره لومړی داسې ډور جوړوو